د ملي رادیو تلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم، زه حبیب الرحمن صافایم او تاسو د ملي تلویزیون څخه ځانګړې خبرونه ګورئ. په نننۍ خبرونه کې راسره د اوبو او انرژي وزارت سرپرست وزیر ملا عبداللطیف منصور میلمه دی. له ده سره به د یاد وزارت په چارو، فعالیتونو او راتلونکو پلانونو باندې خبرې وکړو. وزیر صاحب سړي مشي، مننه چې زموږ بلنه مو ومنله، موږ ته مو وخت راکړ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم وبه نستعین. ستاسو هم مننه د ملي رادیو تلویزیون چې دلته راغلی او ستاسو همکارانو چې زموږ غږ تر هېوادوالو او دنیا پورې کور ودان. وزیر صاحب راځئ، د اسلامي امارت 10 میاشتې پوره شوې تقریبا، یو څو ورځې لا دپاسه هم شوې. په دغه 10 میاشتو موده کې د اوبو او انرژۍ وزارت کارونه فعالیتونه څنګه مخته روان دي؟ تاسو ته بهتره معلومه ده، کله چې دلته په افغانستان کې تحول راغی او اسلامي امارت دلته قدرت ته ورسېدو، نو موږ هم د وزارت ته د یو خادم په حیث باندې د افغانستان د اسلامي امارت مشرتابه د محترم مقام په لزومدید باندې دلته تعین شو. کله چې موږ دلته راغلو، موږ اولا د دې وزارت هغه تشکیلات وکتل او په هغه باندې مې علم راوست. تاسو ته بهتره معلومه ده سابقه حکومت کې تقریبا دوسری حکومت څوک ورته وایي، دا وزارت هم متاسفانه چې په دوو برخو باندې ویشل سوی و. د اوبو برخه د یو ډاکټر صاحب په قسمت رسېدلې وه، انرژي د بل ډاکټر صاحب په قسمت رسېدلې وه. لحاظ القیاس دغسې د برېښنا شرکت چې و هغه هم له دې نه مستقل سوی و. نو د دې وزارت هغه اداري چوکاټ ډېر درهم برهم سوی و. نو موږ اولا دې ته متوجه شو چې اوله باید د خپل کور هغه اساس جوړ کړو. که موږ د کور اساس جوړ کړو، بیا کولی شو چې مخته هم لاړ شو. نو موږ وتوانېدلو چې انرژي او د اوبو معاینیت تشکیلات سره یو کړو. نو په دې باندې کافي وخت هم ولګېده. بیا یوه ستونزه د برېښنا شرکت کې وه، چونکې هغه نه شرکت جوړ سوی و او دې وزارت نه جلا سوي و. او هغه تقریبا هغه پانګه بیا غالبا د خارجي قوتو لخوا نه، د وزارت مالیې لخوا نه پانګونه سوې وه، کې هغه زموږ د سهامیانو کوم سهم و هغه یې ختم کړی و. نو بیا وزارت مالیه هم تقریبا هغه کې د دې دعوه درلوده چې دا زموږ مربوط ده. خو بیا موضوع ریاست الوزرا او شورا ته ولاړو، هغو پرېکړه وکړه چې برېښنا شرکت هم د دې وزارت مربوط شي. نو دا هغه اداري مشکل و چې په دې وزارت کې و. نو لله الحمد موږ وتوانېدلو چې اوس دواړه معاینتونه ډېر ښه په هماهنګي سره ډېر صمیمانه کار کوي دلته. بیا خصوصا تاسو ته بهتره معلومه ده چې په افغانستان کې دا څو لسیزې وچکالي ده، مشکلات ډېر زیات دي. او تاسو به هم خبر یې چې د اوبو سطحه هم ورځ په ورځ باندې ټیټېږي، لاندې ځي. نو په دې هکله باندې موږ د اوبو معاینیت ته دنده وسپارله چې تاسې هغه حیاتي پروژې او هغه پروګرامونه چې هغه ډېر ورته ضرورت د ملت هم ده، د دې هېواد هم ده، په هغه باندې هم کار وکړو، هغه هم درجه بندي کړي، پروژو ته هم اولویت ورکړو. بعضې پروژې په هغو کې ډېرې کم تقریبا مصارف یې غوښته، هغه تکمیل سوي. مثلا د شاواروس بند شي و، هغه 9% تکمیل سوی و، 3% پاته ده. پاته دی اوس هم او کار شروع ده، اوس کار شروع ده. بند کمال خان تقریبا 9% په هغه باندې کار سوی و، 4%. کومې برخې پاتې دي، په کومه برخې کار نه و شوی؟ نو هلته تقریبا د بند کمال خان خو هغه د برق پاور چې ده هغه خالي پاته و، هغه بند جوړ سوی ده. او په عین حال کې کومې اوبه چې بیا له بند نه د باندې وځي، یا کانالونه نه دي جوړ سوي، هغه تقریبا ډېر تاوان هغه کوي چې کله اوبه خوشې شي هغه بیا رګمالې هغه د دښتې دي، هغه اوبه ټولې ژین کېږي لاندې. نو کانالونه یې مکمل اوس هم پاتې دي. دغه د برق برخه کې چې تاسو نیمګړتیا لا پاتې ده، که چېرې دغه تکمیله شي څونه برق ورکولی شي سیمې ته؟ هغه چونکې د بند کمال خان یو زراعتي پروژه ده، د برق لپاره نه ده، غالبا 1.2 میګاواټ برق تولیدي، هغه تقریبا ډېر محدود یوې ولسوالۍ ته ورکولی شي. هغه پروژه زراعتي ده، ورکوی یې یوې ولسوالۍ ته. بل د اوبو د مهار په هکله برخه کې مو څومره اوسه پورې کار کړی دی، څومره اوبه مو مهار کړي؟ د اوبو مهار کول څو نوع دي. یو هغه اوبه دي چې هغه د کانالونه په شکل باندې روانې دي چې یا مثلا ایران ته روانې دي یا پاکستان ته روانې دي یا د موږ د امو سیند اوبه دي یو د هغو مهارول دي یو هغه اوبه دي چې هغه تقریبا نن سبا زموږ هیوادوال هغو ته ډېره توجه نه کوي دا باید مهار شي مثلا تاسو لاړ شئ اطراف ته ولاړ شئ موږ خو چې دې کابل نه ووځو که تر هراته پورې ځي که تر ننګرهاره پورې ځي هر سړی ده شمسي ده سولر ده لګولی ده او څلرویشت ساعته اوبه دې ورته راوځي دی په دې اهمیت نه پوهېږي چې دغه اوبو دې ما څومره ضرورت ده او آیا له دې سره څه مشکل پېښېږي نه همدا وجه ده چې تاسو ګورئ چې ورځ په ورځ د اوبو سطحه ټیټه لاندې ځي هغه وجه همدغه ده یو کال یو بزګر لګیا مثلا 10 متره یو چا وهلي بل کال ته بیا 40 متره شي بل ته 50 شي پسې روان دي دوی هم برمې وهي او هغه خلک چې سولر یې لګولي دي په دښتو کې هغه هم د دې احساس نه کوي دا مسؤلیت ته چې زما څومره ضرورت اوبو ته دومره بازي استعمال کړم دا چې څلرویشت ساعته لمر ته شمسي ولاړه ده څه مصرف نه پې کېږي او اوبه دغسې روان دي نو د دغو تقریبا هغه مدیریت کول پکار ده د دې دپاره موږ د دې دپاره د پوهاوي په خاطر باندې موږ کوښښ کړی ده او موږ غواړو هم چې په دې کې له موږ سره ملي راډیو تلویزیون ډېره همکاري وکړي برنامې جوړې کړي چې موږ خلک پوه کړو چې دا هم تقریبا یو امانت ده او یو مسؤلیت زموږ او تاسې دا داسې نه ده چې حکومت په لګیا وي ټوله ورځ به برنامې جوړوي او یا به اوبه پیدا کوي یا به بندونه جوړوي دا د دې عامو خلکو هم مسؤلیت جوړېږي چې هغه په قدر د ضرورت باندې خپل سولر چالو کړي هغه شمسي چالو کړي نو اوس تاسې به اطرافو ته نه وي تللی داسې دښتې وې تقریبا پخوا هېڅ انسان هغلته ژوند نه کې کاوه نه کور و نه یو پټی و نه شی و اوس یې ولاړ شي هغه دښته داسې فعاله ده او کور په کور باندې شمسیانې دي دغه سولرې دي ولاړې دي اوبه دې راخېږي یو د دغو ده یو هغه اوبه دي لکه مثلا د لغمان اوبه دي د کونړ د سیند اوبه دي د امو د سیند اوبه دي مثلا دغسې د هرات کې بعضې دوه سیندونه دي یا مثلا په فراه کې دي د دې دپاره چې کوم پروګرامونه سابقه حکومت څه نیولي دوی پخوا یو پلان درلوده چې دغه اوبه مهار کړي تاسو هم هغه پلان تعقیبوئ که نه خپل تصمیم هو موږ هم تقریبا هغه پلانونه چې هغه معقول دي ښه دي او د ملت دپاره وسایع پیدا کولی شي هغه به هم تعقیبوو خپله به هم پلانونه ورته جوړوو بایجویو ته کیدای شي نورو حکومتونو توجه نه یې کړې اوس یې موږ ورته وکړو نو پلانونه لرو موږ د دې دپاره موږ هغه خپلې پروژې ما مخکې درته وویل چې موږ توحید کړی دي حق د اولویت هم پروژو ته ورکړی ده نو په هغو باندې انشاءالله کار هم روان ده عملا هم پرې روان ده او نور موږ امید لرو چې د هغو دپاره پیدا کړو ښه چې کار پرې وشي داسې بندونه اوس هم شته چې عملا د جوړېدو چارې روانې وي لکه تاسې مخکې یادونه وکړه چې د اوبو د مهار دپاره پلانونه لرو داسې څه اوس هم عملا شروع دي لګیا دي هو ما خو درته ذکر وکړو د شاو عروس بند چې دلته په شاته شمالي کې و هغه پخوانۍ پروژې چې پاتې وي هغه تکمیلېږي نه وي درته البته یادوم نه وي موږ تقریبا پلانونه داسې جوړ کړي دي چې د اقتصادي کمیسیون سره موږ طرحې ورکړي دي چې په دغه ځای کې باید بندونه جوړ شي په دې کې باید چکدمونه جوړ شي په بعض ځایو کې مثلا موږ باید کانالونه پاخه کړو موږ خپله طرحه اقتصادي کمیسیون ته ورکړې ده په دې باندې کار روان دی چې موږ څنګه کولی شو مثلا تاسو ته بهتره معلومه ده چې پخوا هم په دا حکومتو کې د موږ شاید د هېواد 60% عواید دي خو ډېرې پروژې چې وي هغه بهرنیو هېوادو یا مثلا دولتو هغه په ذمه باندې اخیستې وې نو که موږ مبالغه ونه کړو 80% تقریبا دا پروژې بهرنیو هېوادو تمویلولې نو اوس تقریبا تاسو ته دا وضعیت معلوم ده چې هغه هیوادونو لاسونه نیولي دي تقریبا کومکونه نه دي کړي خو موږ هم لاسرزنې نه یو نه چې موږ به خارج ته ګورو ستا د کشا کومک راسره وکړو نو موږ به بیا کار کوو او که نه زموږ د خپل هیواد ډېر ملي طبیعي منابع دي موږ باید له هغو نه لاس وساتو اوس اصلا بیخي بهرني ډونران نشته یا د بهرني مرسته کوونکي زموږ سره نشته په دغه برخه کې کومک د هیوادو په سطحه باندې څوک هم نشته اما بعضې شرکتونه دي او بعضې خصوصي هغه دي چې هغو موږ سره تماس ورسره نیولی ده او مراجعه یې یا دلته کړې ده یا موږ ورته دا ورتر کړې ده لکه د چین بعضې کمپنۍ راغلي دي د ترکیې بعضې کمپنۍ دلته راغلي هغو نموی او تویلی چی تاش راست با افغانستان کی تاش کار دی پار زمین هم سعیده ده تاش بخواد داغ یا شکایت کاو شامنیت نست. اوس موقع که یه نکوم ولایتی سیزی. اوس که تاش دبیرانه شرکتون سر قرارداد کوی ترون سر که پکمیارون بعدی پرسر کوی. نواغه خو کلاش اگر شرایط دیوران دیکی شزبدی شرایطو باند رازم دلتا سرمایه‌گذاری کوما کار کوما یا یک تولیدی انرژی دی برکی کوما یا دی بندوق تر جلوه کوما. تاسو ورته پیشنهادات شوي؟ نموږ هم تقریبا بالمثل بیا یو ته وړاندیز لرو چې تاسو راسي مثلا په څه ناوه باندې ستدل کار کول غواړي موږ به تاسو د هغه مطابق اسانتیاوې برابرو یا د هغه غوښتنه چې مشخص نو پیغه اساس باندې موږ بیا یو پروګرام جوړو اش خو موږ نو څه جوړولای ځکه چې باج خلکو دلته سرمایه گذاری کول فرق کوي مثلا که جرمنیان راځي به یو نو تعامل کوي که ترکیان راځي خو مختلف غوښتنې لري هر شرکت راځي دوی به مختلف غوښتنې لري دا څومره هم بیان کیږي چې دوی ټول غوښتنې دي تاسو به مرته خپل شرایط لري چې دغه غوښتنې متاثر کړي په دې شکل باندې موږ تاسو سره ماده خدمت کو او موږ د شرکولو ښه تعامل هم در سره وکړو اسانتیا ډیره د برابرۍ کو ځکه موږ مجبورې د ملک خپل ملک ته باید جوړ کړو د ګاونډي هیوادونو سره د دوه سر باندې اکثر وخت ستونزې راپورته کیږي چې دغه مسله تقریبا یو څه سیاسي اړخ پیدا کړی دی په دې حکومت کې داسې ویل کېدل چې د ایران ته چې کومې اوبه بهیږي هغه یو څه وخت نه بند شو دوی په غزراتي ملکونو باندې ډېر تاثیرات درلودل بیا هلته یو ډول جنجال راپورته شو په ایران کې بیا داسې ویل شو چې تاسې موږ ته تیل راکوئ موږ به تاسو ته اوبه درکوو د تیلو په بدل کې به اوبه ورته ورخوشي کولې دغه مسله تر کومه پورې تاسو تعقیب کړی د تاسو څه ډول مخته وړي د ایران د اسلامي جمهوریت سره په 1953 کې یوه معاهده سوې ده د هغې معاهدې مطابق موږ اماده یو چې له هغو سره تعامل وکړو اما یو نوع مشکلات اوس ځکه یو لږ زری که واضح کړو وزیر صاحب چې دغه معاهده څه ډول د څه ډول به ورسره مخته ځي نو هغه کې تقریبا د یوغو هغه خپل سهم د اوبو هغه حقابه چې ورته وایي هغه مشخصه ده خو هغه حالات معلوم دي کیدای شي کله په دې سمتو کې که وچکالي وه بیا فرق کوي که حالات حادي وو اوبه ډېرې وې بیا د یوغو حقابه معلومه ده چې دومره اوبه فی ثانیه سو متر مکعب اوبه دي 300 نو ادا به موږ ته راکول کېږي دا په معاهده کې داسې لیکل سوي دي تاسې یو تا ورته اشاره وکړه چې موږ به اوبه درکړو ته به تیل راکوې موږ یې دا معاهده کتلې ده دا شیان په معاهده کې نشته کېدای چې دا یو د چا سیاسي شعار و چې خلک په ځان باندې راټول کړي او ووایي چې ما خو ډېره ښه دایه وه ډېره ښه داسې معقوله خبره مې کړې ده موږ چې هغه معاهده کتلې ده په یو کې دا شی نه دي لیکل سوي چې تاسو به موږ ته تیل راکوئ موږ به اوبه درکوو دا د هغه وخت صدراعظم کړې ده ښه یې کړې ده بده کړې ده سر څنګه سوې ده نو موږ په هغه باندې ورسره روان یو او موږ هغه ته پابند یو او خو دا په هغه صورت کې چې یارې خپله زموږ دلته اوبو تکافو وکړي زموږ تقریبا د هلمند ولایت د نیمروز ولایت اوسه پورې زموږ بزګران ډېر مشکلات سره مخ دي حتی زه هلمند ته چې تللی وم پخوا به چې هلمند موږ کوتا هغه سیند به روان و کښتۍ به کې ګرځېدلې اوس په هغه کې پیاده رو خلک پورې وځي هغه د هلمند سیند چې شاوخوا یې کورونه وو یو تقریبا په کورو کې اوبه وې اوس هغو خلکو د څښاک دپاره په دغه سیند کې برمې وهلې دي یعنې دومره وچکالي ده یعنې که هر څومره اوس موږ کوښښ وکړو موږ خپلو بزګرانو ته اوبه نشو رسولی دا بیا څه چې موږ به بیا د ایران هغه اوبه ورکوو هغه حقابه به پره کېږي اوس اوبه ځي ایران ته نه رسېږي زموږ نیمروز ته نه رسېږي حتی زموږ نیمروز ته نه رسېږي اوس اوبه کمې دي اوبه ډېرې کمې دي ویل کېږي چې د برېښنا د شرکت یو پلاوی ایران ته په سفر باندې تللی دی دغه سفر هدف او موخه څه شی د برېښنا شرکت نه ده هغه زموږ د دې د اوبو د مهین سرپرستي په سرپرستي کې یو پلاوی تللی ده دا تعامل ده په هغه معاهده کې همدغسې لیکل سوي دي دا تقریبا 25مه ده که 26مه ناسته ده چې زموږ د ایران د حکومت کېږي او هلته تعامل هم داسې ده چې دغه وچکالي شي یا د دغو اوبو ستونزه راپورته شي نو دواړه هېوادونه به د کمیسارانو په سطحه باندې چې د موږ هم د اوبو معین د دې ټیم د کمیسار په نامه یادېږي تخنیکي ټیم ورسره او د دوی هم د اوبو معین نو هغه بیا سره کینی په دغو مسایلو باندې به بحث کوي خبره به دا بیا تعامل داسې ده که موږ غوښتو موافقه مو وکړه چې موږ یې په سرحدي سیمو کې دا ناسته وکړو نو زموږ به د نیمروز په ولایت کې او د دوی په زایدان کې به کېږي دا ناستې او که کله بیا موافقه په دې باندې وشوه چې نه مرکز کې کوو نو یوه ناسته په کابل کې کېږي بله په تهران کې کېږي. موږ دلته اسلامي عمارت بریالی چې موږ راغلو دلته نو دغه ستونزه وه د تیر حکومت په وخت کې یو پلاوی موږ تللی وو په تهران کې په دغه موضوع باندې بحث و نو موږ چې دغه حالات وکتلو نو د دې ایجابول چې بیا داسې ستونزه راشي نو بیا دوی باید راشي نو هغه وو چې موږ دعوت ورکړی چې دا ستونزه موجوده ده په دا مطبوعاتو کې موږ هم اورېدله کله به یو ویلې او مکتوبونه راکول کېږي کله به چا بل څه تبلیغات کول حتی کله به داسې کېدل چې په ایرانیانو باندې اوبه ورخرچې شوې ټول بندې ورپرې کړې کله به خوشې شي کله بندې شي دغه مسایل وو نو موږ هم دې مسایلو ته متوجه شو یو ته موږ ویل چې تاسې راسئ او هلته په مرز کې به هغه وکړو ناسته وکړو نو غالبا یوه نیمه میاشت که یوه میاشت مخکې زموږ معین صاحب هلته ولاړ نیمروز ته د دوی هم هیئت راغی یوه ناسته ورې وشوه اوس بیا چونکې وچکالي شوه د غږ بیا سره راپورته شو مطبوعاتو کې دوی بیا دعوت وکړي چې یار بیا کېنېستې وایي نو موږ ورته ویل ډېره ښه خبره ده چونکې له در نوبت دوی وو او ویل چې په مرکز کې به یې وکړو موږ موافقه وکړه نو دا مجلس په تهران کې اوس بل وار به انشاءالله په کابل کې. مننه وزیر صاحب که د برېښنا د تولید برخې ته راشو په دغې برخې کې څونه کار شوی اوس په داخل د افغانستان کې؟ په افغانستان کې خو تاسو ته بهتره معلومه ده چې موږ خپله برېښنا چې لرو هغه ډېره کمه ده شاید 50 میګاواټه د کجکي وه یو 100 به دلته د نغلو محفر او د دوو فابریکو به کېدله نو اوس موږ له ترکمنستان تاجکستان او ایران او له دغو هېوادو څخه برېښنا اخلو او هغه تاسو وزیر صاحب بحث په داخلي تولید باندې دی څونه تولید لپاره کار شوی چې دلته اوس دلته تقریبا په داخل کې چې زموږ تولید اضافه شي صرف په کجکي کې کار شوی ده هلته کار روان ده شاید هلته اوس 100 میګاواټ پورې برق زموږ اضافه به شي او خو بیا هم ستونزه د اوبو شته که دا ستونزې د اوبو موجودې وي که دا فابریکې هم وي نو بیا به هم برکم د تولید هغه د برېښنا د کمبود البته چې باید په افغانستان کې ډېره برېښنا تولید شي مشکل په کومه برخه کې دی اوبه په کافي اندازه نه لرو که ورته امکانات په کافي اندازه نه لرو چې اوبه برق تولید کړو؟ نه سابقه اوس داسې نه شو ویلی موږ په چا باندې یو څوک هغه هم نه شي کولی اعتراض هم نه شي کولی البته خو دومره مخلصانه کار نه ده شوی زموږ اوبه ګوره ته بدخشان ته ولاړ شه ته غور ته ولاړ شه ته لغمان ته زه ولاړم دا مخکې ورځو کې داسې اوبه زموږ روانې وي مفتې او دومره وافرې اوبه روانې دي نو که دې باندې بندونه جوړ شوي وای دې ته کار شوی وای هم به د زراعت لپاره هم به زموږ اوبه مدیریت شوي وي هم به بندونه جوړ شوي وو هېڅ توجه نه ده شوې چې والله هم څه اسلامي عمارت پلان څه دی ورته؟ موږ الحمدلله خپل پلانونه پروګرامونه اقتصادي کمیسیون ته وړاندې کړي دي موږ غواړو چې په نه تنها چې په د اوبو د بندو له لارې څخه موږ برق پیدا کړو بلکې اوس خو وسایل ډېر شوي دي امکانات موجود دي نو په بعضو ولایتو کې چې موږ سروې کړې ده هلته له باد نه ډېر ښه برق تولیدېږي تقریبا موږ د هرات او نیمروز دوو ځایو کې سروې وکړه 1400 میګاواټه برق له باد تولیدېږي او دا بهترین یعنې ډېر کم مصرف هم غواړي او هېڅ مشکل هم نه ده وسایل ډېر زیات دي مثلا دغه د سکرو ډبرې دي نو له دې نه ډېر ښه برق تولیدېږي د دې لپاره د اقتصادي کمیسیون په چوکاټ کې تقریبا موږ ملي تجاران تشویق کړل تاسو به واورئ سبا ته د یو محدود المسولیت سهامي شرکت جوړېږي هغه کې به اغلبیت هم دا وي چې موږ څنګه کولی شو چې د دې ډبره دا د سکرو چې ده له دې نه موږ فابریکې جوړو کړو برق تولید کړو چې زموږ د صنعتکارانو د تجارانو او د عامو خلکو هغه احتیاج موږ څنګه پوره کړو د دې لپاره انشاءالله سبا ته عملا کار شروع کېږي یو شرکت جوړېږي ما خصوصمنه معلومات کړی 200-250 میلیونه ډالر دوی سرمایه ګذاري کوي په دې کې انشاءالله نو دغه هم د اسلامي عمارت هغه توجه ده چې په دې برخه کې یو مثلا دا خلک را دعوت کړو او عملا غواړو موږ یو کار ته خلک ودرو چې کار شروع کړو شعارونه ګټه نه کوي عملا باید کار شروع شي. پخوا د کونړ په سیند باندې د برق د برېښنا د بندونو جوړولو یو پلان وه چې باید بندونه هلته به جوړ شوي وای وصورت البلان صديها ما قبلان مختار الكيجي كانت تاسو والتصميم الذي شابته عند الجوش. دا مغم تقريبا سيدا باغونستان كي مغ بدي بويسوي امتياز التميز كبره سموغ اورو دي كونار تو سن باندي بانجو دي كونار سن او دخل كي وهيله دار تي دغه خوبونه دخل كو بريختيا بدل په هر حال یو کونر نه ده ما درته ویلې چې غور ته ولاړ شي الته بداش بيږي په لغمان کې داش بيږي بدخشان کې مداش بيږي ان شاء الله زموږ شمول دي کونر دي سند نورو سندو چې امکانات ورته ولټو پیدا کو موږ به دا کار کوو دا خو موږ د خپل ملت وبو د حق ده موږ خپل حق استعمالولی شو په دې کې باید نه څوک اعتراض وکړي نه د چا وروره کوم حق خوړل کېږي دا زموږ خپل اوبه دي خپل هېواد هم ده باید موږ په دې کې خپلې هلې ځلې وکړو البته که څوک یو اعتراض کوي موږ ورته اماده یو چې د هغه اعتراض جواب وکړو اصول شته او مقررات شته داسې خو نه ده چې هر سړی په خپل زور باندې زورګیري خو نه شته اوس اصولي خبره لار چا سره کولی شو مثلا د خوشتفي کانال تاسو مخکې اورېدلي هلته ریاست الوزرا معاون صاحب لاړ هلته افتتاح یې وکړ نو هغه اوبه هغه د ډامو اوبه دي راځي دلته تر اوسه پورې داسې خاص چا څه نه دي ویلي موږ ته رسمن یا کومې هوادو ویلي دي چې په دې کې زموږ هم حق جوړېږي موږ خو راس سره کینو دا خو څومره داسې ګرانه خبره نه ده چې موږ یو چا سره زورګیري کوو یا هغه مثلا داسې وایي چې نه موږ د زور لارې دا کار کوو د حل لاره تفاهم ده باید چې په هره خبره کې تفاهم وشي وزیر صاحب مخکې مو د تولیدي برېښنا یادونه وکړه چې د بادونو نه هم برېښنا تولیدولی شو سولرونه نه هم تولیدولی شو په دغې برخه کې مو اوس څونه کار کړی دی او داسې څه عملاً روان دي چې په دغه برېښنا تولید شي ما درته مخکې وویلې چې موږ چونکې د حکومت هغه بودیجه امکانات کم دي نو موږ به کوښښ کوو چې داسې یو شرکت جوړ شي چې موږ تجارانو ته او عامو شرکتونو دعوت ورکړو هغه راشي له موږ سره سهم واخلي خبرې مو کړې دي تر اوسه پورې ورسره دا سبا ته چې دغه اعلان کېږي او تاسو به یې واورئ انشاءالله دا هم د دې خاطر باندې د کانه اسلامي امارت ته ژمن ده چې عملي کارونه پورته کړي سګنې بودیجه کافي ده کومه بودیجه چې هغه لپاره ځانګړې شوې ده د اوبو انرژي وزارت نو تاسو ته به معلومه وي چې کومه بودیجه ځانګړې شوې ده ما مخکې درته ویل دا کفایت نه کوي او موږ د دې هلې کوو چې موږ خپل طبیعي منابع وشکیو څه عواید لاسته راوړو یا مثلا تجاران دې ته قانع کو ته راسه په افغانستان کې بند جوړوې مثلا طرحې دي که ته بند جوړول غواړې لاندې له هغه نه څومره ځکه خړوبېږي په دې کې ته سهم واخله څه به دولت او امارت تا ته درکړي هغه ته مثلا خرڅه که د اصولو د قوانینو مطابق خپلې پیسې به دې هم لاسته راشي ملت ته به یې معاف مثلا یو تاجر ده هغه باید موږ دې ته وهڅوو په دې باندې به کار وکړو چې ته زموږ مثلا قانون او دا شیان ته وړي خارج ته وړي خو خو راسه دلته موږ به تا ته قانونه درکړو ته یو فابریکه جوړ کړه ته یو بند جوړ کړه یعنې داسې لارې چارې شته چې دا هغه نه ده ضروري نه ده چې خامخا که موږ خارجي هېوادو کومک کوو نو موږ به یو کار کوو که یو ونه کوو نو موږ به ناشته وسایل لرو موږ منابع لرو نو دا که په کار باندې واچول شي موږ به خپل افغانستان انشاءالله په هر بخش کې بیا غني کړو د بد په برخه کې د بندو په برخه کې نو الله تعالی توفیق راکړي ښه وزیر صاحب ویل کېږي چې په نږدې راتلونکي کې د اوبو او انرژي په هکله یو کنفرانس دایریږي هدف له دغه کنفرانس څه شی دی هو موږ دلته چې راغلو یو وارې چونکې یو وارې موږ یو کنفرانس وکړو شاید تاسو ته هم بهتر معلومه وي چې هغه د اوبو په هکله باندې وو نو زموږ دوه معینتونه دي اوس دا چونکې د انرژي بخش هم جلا یو ډېر اهم او ورته ضرورت ده نو موږ هلته هم تقریبا خلک دعوت کړو په یو کانفرانس کې چې موږ د دنیا سره دا خپل غږ ورسوو چې موږ مشکلات دا لرو تاسو څه کولی سئ چې راسئ افغانستان ته په دغه بخش کې سرمایهګذاري وکړئ نو دا کانفرانس هم مهم ده ډېر په انرژي بخش کې موږ ډېرو شرکتو ته ډېرو کمپنۍ ته دعوت ورکړه ده چې هغه راشي دلته چا د اوسه پورې دلچسپي ښودلې ده چې راشي کانفرانس ته هو ډېرو داسې کمپنۍ ترکي کمپنۍ ښودلې ده دوه درې داسې معتبرې کمپنۍ دي هغه هم راځي نو هغه بخپل هغه تولیدات یا خپل هغه کوم کار چې ان شاء الله ته یو نمایشي هغه هم تاسو بیا تاسو وینئ عملاً به وینئ ان شاء الله ډیرو کمپنیو موږ سره وعده کړې ده چې موږ راځو موږ چې کارته د صحنه یاري ووینو سرمایه گذاري ته په دې بخش کې زوخ کړی ده نو دا کنفرانس دې په خاطر باندې جوړیږي. ډیره زیاته مننه وزیر صاحب د وروستۍ پوښتنې په توګه که ولس ته مو د دغې برخې نه څومره ډاډ دی چې د اوبو انرژي برخه کې ښه کارونه وشي نور هم په راتلونکي دپاره ښه پلانونه ورته جوړ شي او د افغانستان دغه اوبه مهار شي برېښنا تولید شي د دغې برخې نه ولس ته څومره ډاډ دی؟ د افغانستان د مظلوم ولس چې ده تاسو ته بهتره معلومه ده څو لسیزې کې کړاوونه ګالي دا خلک موږ تر اوسه پورې متاسفانه چې ده چې یو مرکزي حکومت هم نه درلود چې هغه د دې ملت غم وخوري یا الته ټول ملت سره یو شي. اوس لله الحمد له شماله تر جنوبه له شرق او تر غربه د افغانستان په ټولو ساحو باندې واحد قیادت حاکم ده. پخوا جزیرې وې دلته په افغانستان کې تنظیمونه وو په یو طرف کې به یو حاکم و بل طرف کې بل حاکم و یغه به دا نه مانه دغه به دا نه مانه. اوس الحمدلله دغه امنیت هم تامین سوی ده او حاکمیت هم د یو واحدې رهبري لاندې ده. نو کله چې قومونه متفق شي او واحده خبره یې هغه ترقي کولی شي نو موږ امید لرو او ملت ته ډاډ ورکوو چې اوس الحمدلله زموږ قیادت زموږ دا مسؤلین ټول متوجه دي چې موږ باید اوس کار وکړو په هر بخش کې په زراعت کې په صحت کې په اوبو کې په بر کې د دې ملت ستونزې نورې موږ باید ترکړې موم دي باید د حل لارې ورته پیدا کړو. نو ملت مطمئن اوسېږي چې ستاسو دغه موجوده قیادت دا مخلص ده د وطن په ابادي کې مخلص ده د دې ملت غم مو سره ده او دا حکومت هلته کامیابېدلی شي چې دا ملت یې تر څنګ ودرېږي. تاسې نشي کېدلی چې موږ ووایو چې ودرې حکومت او شاته ملت بیا نه یي نو ملت به هم یي دا حکومت به هم یي بیا او لاس سره ورکړي بیا دا وطن جوړېږي. ډېره زیاته مننه کور مو ودان. درنو لیدونکو له تاسو هم نړۍ مننه چې خبرونه مو سره تر پایه وکتله. تر بلې خبرونه مو په لوی رب سپارم. پاک الحمد.